نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد ان الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنکر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ورونو عبادات چې کوم دی الله تعالی چې کوم هغه فرض کړی دي چې هغه بدني عبادتونه دي او کمالي عبادتونه دي، نو په هر یو عبادت کې څه نه څه فواید موجود دي، لیکن په دې ټولو عبادتونو کې خپل خپل فائدې دي. لیکن په دې ټولو عبادتونو کې چې الله د مزمخ کې عبادت ذکر کړی دی، نو په دې مز کې دوه قسمه هغه فائدې دي، روحانی او جسمانی. طبي لحاظ سره روحانی خدا دی چې ته الله ته سجده ولګې، یعنی مز ته ودرېږي، نو یو خو د الله مخ کې ودرېږي نیک هغه ته الله ته ولاړې، بیا بدی کې چې کم دی دا رکوع کې بیا سجده کې، نو اوس چې دی سجدې ته لاړې او بیا چې دی بیا قیام ته ورسېدې، نو په دې کې روحانی فایدې هم دي او په دې مز کې هغه جسمانی فایدې هم دي. روحانی فایدې خو په دې کې یو دا دی لکه د سجدې لګولو سره روحانی فایده دا ده چې یو خو د الله بندگی ادا شوله، الله ته چې کم دی سجده ولګېده او دا تندې او دا سر دا د عزت شی دی، لیکن تا د الله په بندګۍ کې ولګولو او الله ته دې ځان ذلیل کو، نو په دې الله تعالی خوشحالیږي. او الله په خپل فرمای په حدیث پاک کې راغلی، نبی صلی الله علیه وسلم ته ډایرک دا کړی نقل کړی دی، حدیث قدسی دی چې الله تعالی بنی آدم نه په سجده کولو ډیر خوشحالیږي. الله چې زه د خپل بنی آدم نه په سجده چې ما ته سجده کوي نو زه ته ډیر خوشحالیږم. دا خو د موږ چې کوم دی د سجدې هغه د روحاني هغه فایده ده. داسې نور هم ډېرې فایدې دي. او طبي فایده دا ده جسمانی چې د سر رګونو ته چې د وینه ځي بیا د هغې پاس کېدل د دې زړه ته ځي، نو د زړه ته د وینې پاس کېدل یا د دا هغه دورانیه ده د وینې، نو چې ته سجدې ته سړی لاړ شي په مانځه کې، نو دا وینه چې دی په دماغ په رګونو کې گردش وکړي، نو چې گردش وکړي نو هغه ډایرک چې دی هغه زړه ته را روانه شي، چې زړه ته را روانه شي نو د زړه چې کوم دی خپل طریقې سره هغه دړکن شروع کړي، نو سړي هغه صحت ورسره ښي. دغه شانتي رکوع ته لاړې نو په دې رکوع کې دا شاتم نری ملا چې ورته وي نری ملا او یو اډوکې ورته وي هغې ته ریډ کې هډي وایي، د هغې چې کوم دی هم کله کله هغه ګډوډ شي، نو یو خو دا دی چې تا خپل ځان هم ټول چې دی الله تعالی ته هغه ټیټ کړو، او بل دی دا دی ټوله بندګي ده دا لمونځ، او بل دا دی چې هغې سره د رکوع سره هغه ملا اډوکې چې دی هغه اخوا دېخوا کوږ شوی وي یا پکې څه ول راغلی وي، نو په دې رکوع کولو سره هغه ول د اډوکې د ملا چې دی هغه وځي، ځکه که د ملا اډوکې ول یا خرابې پکې راشي نو بیا سړي ته ډېر نقصان او ډېر علاج پېږي. لیکن د دې علاج دا دی چې په موس کې چې کله موس کې او رکوع ته ځي نو د ملا اډوکې دی چې کوم دی برابر شي. دا شان چې په اتحیاتو باندې کېدی او دا د خپو دا ګوتې چې دا یو خپه ودرې او دا بلې ګوتې چې کوم دی دا داسې نیږې کې، نو په دې سره په دې اډوکې په دې بندونو کې چې کوم هغه جراثیم وي یا کوم ولونه پکې راغلي دي په هغې سره چې کوم دی دا ولونه هغه ټول ختم شي. او بل دا دی چې د ټیټېدو او پاسېدو سره د معدې چې کم دی هغه دورانیه شروع شي، نو په معده کې چې کم هغه د تیزابیت وي، په معده کې چې کم هغه سخوالی وي یا نور څه جراثیم وي هغه چې کم دی هغه ویلی شي برابر شي، نو هغه بیا د غټو بولو په لاره یا چې کم دی د وړو بولو په دغه طریقې سره چې کم دی هغه د سړي نه فضلات هغه خارجېږي. دغې وجې نه چې کم دی د دې نور هم ډېر فواید دي. او دا شان د دې ګوړو چې داسې په دې ګوړو باندې بیا اوچتېږي، بعضې خلک خو داسې لاسونه داسې کوي، خیر خو عذري کمزورې وي، لیکن عام طور سره کوشش سړی کوي چې په دې ګوړو داسې اوچت شي. نو د مونځ کې د ګوړو باندې اوچتېدا دي چې د دې ګوړو دا لعاب استعمالیږي داسې د اډوکې، نو دې سره چې کم دی هغه لعاب پیدا کېږي، نو چې څومره په ګوړو کې لعاب پیدا کېږي قدرتي، نو هغې سره سړي خپو کې دردونه نه وي. دا شانتې نور هم چې کم دی د مونځ کولو روحاني فایدو نه علاوه جسمانی او
طبي فائدې چې کم دی عامدا دی چې جسم هغه بالکل نشونما وي. تاسو وګورئ چې کم یو سړی 15 وخته مونځ کوي نو هغه به چې کم دی بالکل نشونما به وي. که هغه بوډا سړی وي خو لهذا خط طریقې سره به تندرست وي او اندامونه به صحیح وي، هر څه به برابر وي. هغه نور هغه مرضونه چې کم دی په نور سره راضي په اعتبار سره. لیکن څوک چې 15 وخته مونځ کوي نو پای کې د روحانیات هم برابرېږي، د الله عبادت هم کیږي او جسمانی هغه ورزش چې کم دی هغه ته هم چې دی هغه طاقت ملاويږي. نو دغه وجنا د مونځ کولو کې دا دواړه فائدې دي او مسلمان ته پکار دي چې د دې دواړو مسلمان ته د دې دواړو سړي ته فائدو چې کم دی هغه ضرورت دی، هم د روحاني چې د الله په رضا شي. غټ مقصد خو زموږ دا دی چې د الله بندگی وشي، لیکن داغه نه علاوه صحت هم پکار دی ځکه چې موږ خو بالا کې عبادتونه چې صحت دی روغي نو دې سره هغه صحت هم روغ شي. نو لہذا دواړه طریقې سره چې کم دی هغه طریقې ادا شي او دواړه د عبادت هم ادا شي او د صحت هغه د خیال هغه چې کم دی پکې وشي. واخر دعوانا الحمدلله رب